Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. Class first year biology था. Chapter number 7 दे बदी के नए टॉपिक मुंगा कहो आस्को या एस्कोमाइकोटा. एस्कोमाइकोटा द पंजाई जोमुन सरा द्री ग्रुपों ने दी एस्कोमाइकोटा बेसियोमाइकोटा या जोमुन सरा बल्ले. पनने की वो मुंगा एस्कोमाइकोटा की देख लिया कहो कि एस्कोमाइकोटा सतोए ददी जी कम रिप्रोडक्शन दे ददी हैबिटेट वगैरह ददी जनरल फीचर्स वही मर्जान पोके. Yeteki to gore dare Ascomycota. Da Ascomunga wayu sek yani tele shante او مایکوټا مونږ وایو پنجای یعنی دا د پنجای داسې قسمونه دي د دې سټرکچر ته مونږ وګورو نو دا د دې د لپاسه سرونه چې دي دا داسې د تیلې په شان دي چې دی جوړي زموږ سره داسې نو دې قسمه پنجای ته مونږ څه وایو دې ته مونږ اسکومایکوټا چې دی هغه ته وایو په دې کې اوس سره چې palms protein like bodies called ascocarp دا پنجای چې کله گروث کوي نو دا لپاسه په دې سر باندې پروټین لایک باډي چې دا هغه جوړي تیلې شانتي سټرکچر چې دی جوړي هغه تیلې شانتي سټرکچر چې هغه د موږ سوای هغه د موږ وای اسکوکارپ د اسکوکارپ چې دا زوم سره په دې شکل دی خو تاسو چې کوي دا زوم سره چې دا اسکوکارپ ته او دې کې د فینګر لایک سټرکچر چې دی هغه راوتی دا غن علاوه په خپل پټو کې به تاسو لیدلی چې موږ د ګوجې وایو اګوجې چې او خر دې باره کې خلک دا و چې دا زموږ سره ډېر زیات ګراني کیلو چې زموږ سره بزرګور وي دې ته موږ ګوجې وایو خو دې لپاره موږ مورل ټکی چې دی هغه موږ استعمالوو نو دا اسکومایکوټا چې دا زموږ سره ډایورس ګروپ دی ډایورس ګروپ مطلب څه دی چې د دې سپیشیز چې دي هغه ډېر زیات دي چې سپیشیز ډېر زیاتوالی مطلب دا دی چې په دې کې د قسمونه ډېر سیوا دي یا قسمونه زموږ سره څو دي هغه سپیشیز هغه زموږ سره دي 60,000 یعنی په 100,000 پنجای کې پرس کوم راوالو نو په 100,000 پنجای په قسمونو کې زموږ سره 60,000 چې دي نه زموږ سره اسکومایکوټا اوس پرس کوم د کلاسیفیکیشن موږ کو نو د کلاسیفیکیشن چې د درې قسمه دی یو زموږ سره لایکنز دویمه زموږ سره مایکورایزي او درېمه زموږ سره مورلز نو لایکنز چې دی هغه سیچل کې څه کوئی ځان په لایکنز او نه کلاسیفیکیشن دی د اسکومایکوټا نو لایکن سیچل کې میک بیرن لینڈ انټو فرټایل لینڈ اکثر به تاسو دا ونی سي کې په دې ونو باندې لپاسه زموږ سره سپین داغونه چې زموږ سره جوړ شوي دي زموږ سره لایکنز دي د دې لایکنز پیدا دا چې دا تعالی بنجر زمين چې دی دا تعالی سره فرټایل کوي یعنی موږ دا وایو چې کنورټ بیرن لینڈ انټو پارس یعنی بیرن لینڈ چې بالکل بنجره زمکه ایس پکې نه هغه تعالی پارس ته چې کنورټ کولای شي دا چې زموږ سره څوک کوي دا زموږ سره لایکنز کوي او لایکن څوک دی دا اسکومایکوټا دی او اسکومایکوټا چې شری پنجای دویمه زموږ سره مایکورایزر دی مایکورایزر زموږ سره چې چل کوي وذ پلانټس اټس میک میوچوالستیک ریلیشنشپ د پلانټ سره یو ځای پاتې کیږي او میوچوالستیک ریلیشنشپ چې دی هغه جوړوي میوچوالستیک ریلیشنشپ د څه جوړوي چې دا زموږ سره کوم پلانټس کوم روټس یې په هغې باندې دا زموږ سره یې د هغې خواوشاته او د دې روټس لپاره کوم سرفیس ایریا چې دا هغه سیوا کوي نو چې کله د روټس لپاره سرفیس ایریا سیوا کوي د ابزرپشن لپاره د چې هر څه ځان ته چې ابزرو کوي دا پلانټ د هغې نه علاوه اینډ میکس اویلیبل نایټروجن فاسفورس اینډ پوټاشیم فار پلانټس او د دې بوټي لپاره چې کوم مینرلز زموږ سره ضرورت کې په هغې زموږ سره نایټروجن دی زموږ سره فاسفورس دی د هغې نه پوټاشیم دی دا ورته اویلیبل کوي چې د بوټي د ضرورت دی نو دا ورله څوک ورکوي مایکورایزر ٹھیک شو بیا به زموږ سره چې مورل دی ایډیبل فارم اف پنجای ده د پنجای صحیح قسم زموږ سره نه دی خو دې ته موږ ایډیبل فارم اف پنجای وایو مطلب دا چې خوراک په ځای چې دی هغه خلک چې استعمالوي که موږ دې هیبیټیټ ته وګورو هیبیټیټ دا زموږ سره ټیرسټریل چې په کوم ځای کې واښه په کوم ځای کې مټي مطلب خاورې په هغه ځای کې دا زموږ سره وي د هغې نه علاوه میرین دا زموږ سمندر په اوبو کې او فرش واټر کې فرش واټر مطلب څه دی چې په کوم اوبو کې زموږ سره سالټ کمي نه هغې ته چې موږ فرش واټر وایو او د هغې نه علاوه که موږ دې ریپروډکشن ته راشو نو په دې کې اسیکسوال ریپروډکشن چې زموږ سره کېږي نو هغه د کونیډیا په ذریعه چې زموږ سره کېږي د کونیډیا په هیلپ سره اوس کونیډیا زموږ سره څه ته وایي ټیک وایي کونیډیا چې دا زموږ سره ماډیفاید هایفا ده که موږ د پنجای سټرکچر ته ګورو نو باقي زموږ سره هایفا د زموږ سره چې کوم ویښته دي د هغې په شان نري تارونه چې دی داسې ختلي او روټس چې دی هغه زموږ سره جوړ کړی نو زموږ سره ماډیفاید هایفا او په دې باندې له پاسه زموږ سره دا سټرکچر موجود دي چې دې ته موږ کونیډیا وایو نو د دې کونیډیا په ذریعه باندې زموږ سره اسیکسوال ریپروډکشن چې دی زموږ سره کېږي څنګه کېږي دا زموږ سره نان موټایلي او چې کله دا کونیډیا د وړې وړې دانې ماته موږ ورته سپورز وایو دا چې کله راتاو شي میکس نیو ممبر افټر جرمینیشن جرمینیشن مطلب دا دی چې کله د فیوریبل کنډیشن میلاو شي نو د هغې نه بعد دا جرمینیشن کوي او یو نوي هایپا چې دی هغه زموږ سره
جوړي. نو دا خو زموږ سره سو asexual reproduction چې هغه د کونیډیا په ذریعه چې دی زموږ سره کیږي. اوس زموږ سره sexual reproduction دی نو دا زموږ سره څه په ذریعه باندې کیږي؟ دا زموږ سره کیږي اسکوسپورس په ذریعه باندې چې دی زموږ سره کیږي. اسکوسپورس موږ وایو چې دا زموږ سره کیږي. اوس دا اسکوسپور چې دا زموږ سره په څه کې موجود دي؟ present in اسکوکارپ. دا زموږ سره په دې کې موجود دي. دا څه کوي؟ په دې کې دننه زموږ سره دا اسکوسپور چې دي هغه زموږ سره موجود دي. خو دا اسکوسپورس په دې کې زموږ سره په کوم ځای کې پروت لایک باډي دا زموږ سره په کوم ځای کې finger like bodies are present in ascocarp which is called ascus. دی هو څه کوي؟ په دې کې دا زموږ سره finger like bodies چې دي دا زموږ سره موجود دي. لکه په دې کې finger like bodies زموږ سره دا دی یو دا دی دا دی دا دی دا زموږ سره مختلف قسم finger like bodies چې دي زموږ سره موجود دي. اوس په دې کې یو ته څه وایي؟ یو ته وایي ascus. دا زموږ سره جدا اسکس دی دا جدا دی دا جدا دی دا جدا دی دا په شان چې دی دا بسې صحیح. نو په دې یو اسکس کې زموږ سره څه موجود دي؟ 8 spores are formed in ascus. په دې اسکس کې زموږ سره 8 spores چې دي هغه موجود دي. لکه د دې نه ما دا یو څیز راواغستو چې وایي دا ما راواغستو په دې کې 8 spores چې دي موجود دي. څو دي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 دا 8 spores زموږ سره موجود دي. دا زموږ سره چې دی اسکس دی د موږ اسکوسپورز ورته وایو. دا زموږ سره څه دا زموږ سره هاپلاید دي. نو د دې په ذریعه باندې دا زموږ سره سیکسوال ریپروډکشن کوي. څنګه کیږي؟ دوه سیرونه چې دی هغه زموږ سره رايوځای شو پلازموګیمي چې دی هغه ته موږ وایو. د هغې نه بعد زموږ سره کیریوګیمي چې دی کیږي. مطلب دا دی چې دا دوه سیرونه چې دی زموږ سره راغونډ شو کیریوګیمي زموږ سره وشوه دا زموږ سره څه دا زموږ سره ډایپلاید دي. ټیک شو. د دې نه بعد د دې یو سیل نه به زموږ سره څو سیلونه جوړ شي؟ 1 2 3 4 څلور سیلونه به زموږ سره جوړ شي. خو دا څلور سیلونه به زموږ سره څه دا به زموږ سره هاپلاید دي. ان ورته ما لیکلی دی مطلب دی چې دا به زموږ سره هاپلاید دي. په دې څلورو سیلونو کې زموږ سره مایټاسیس وشي. مطلب دا دی نیوکلیر فیژن وشي. چې کله زموږ سره مایټاسیس وشي زموږ سره 8 سیلونه جوړ شي. 1 2 3 4 5 6 7 8 نو 8 سیلونه زموږ سره جوړ شو. یعنی هاپلاید سپور چې دی زموږ سره جوړ شو. نو دا هاپلاید سپور چې کله جوړ شي دې ته موږ اسکوسپورز وایو. او جرمینیشن نه بعد چې دی دا یو نوی هایپا چې دی هغه زموږ سره جوړوي. بیا به دې کې یو بل ګروپ دی چې هغې ته موږ ییسټ وایو. ییسټ دا چل کوي چې هغه زموږ سره ایتانول او الکوهل چې دی جوړوي. مطلب دا دی ګلوکوز چې دي هغه بدلوي ایتانول ته او کاربن ډای اکساید پکې جوړوي. بل ییسټ چې دی زموږ سره یونیسلولر دی خو په هغې کې چې کوم ریپروډکشن کېږي نو هغه په بډینګ باندې کېږي. او بډینګ څوک دی؟ دا زموږ سره اسیکسوال ریپروډکشن دی. نو دا اسکومایکوټا وه چې اسکومایکوټا مطلب څه دی؟ د دې سپیشیز څونه دي؟ د دې کلاسیفیکیشن بیا لږ لږ انټروډکشن دی بیا د هیبیټیټ ریپروډکشن اسیکسوال ریپروډکشن چې دی کونیډیا په ذریعه باندې کېږي. سیکسوال ریپروډکشن په دې کې چې دی اسکوسپورس په ذریعه باندې کېږي. د سیکسوال ریپروډکشن طریقه چې دی زموږ سره چې دی دا ده. او بیا په دې کې زموږ سره چې دی ییسټ دی. سکرین شاټ دې ځانه والی لانګویج کې دا راتلی شي. په دې پسې ورپسې ګروپ چې دی انشاءالله تاسو ته بل لیکچر کې وکړم. تھینک یو ډېر مننه.